ترخوا دا تاسر ورخوا ما بچی چلانه کی د دې ماینه وغه دا دا وز دا غس د واری ست سکی چلانه سو چلانه سو چلانه لا دا تا خون ختم دا غس و ترخوا و ته مور شي نه کار بزای په خدای دا دا را به کیږي په ولایت کې دا ترخه کړه بس غلیمت ګرځوي دا یا بلم بری دا ولا و غوز ما د زید ول وټ هیر ډینګ ته دا کنه دا بل ار په خدای څخه خلا دی هه څنګه پاز ار څنګه پاز ته دا ته دا دا بل خای کراونه و دا ور زورغ نی وټ هیر ډینګ ته دا کنه بالا ورخه ما دا ترخه مې خو جوړوي ورور ته دا کت ا دا نن او پیډه دا مرستانه بر شواس دا نن دا نن پناس کې او پیډه ته دا کنه ګیل مو خیاس وسو ول وټ هیر ډینګ دا د نن ناستی دا د تاریخ کومې وښوره ته په کسب خدای دې وښوره ما کا دا دغه د غاز اشکور دې زیو په برابر چې ته بچن ورو چې بوغ ما کا هغه ته په شی دی هغه په پک شی دی یت سما شي نه دې په دیو دی یو نه صفه چې دې مرګ واڅ څنګه مخه دی او دا زوس د ګور چې پورته پورته څه بنا دا تیر ته شي دی انډار دې انډار دې ته شي دی ما څنګه درځه دا نه ول وات هی ریډینګ ا د پیر صبر دې هه دا سرخه کړه دا ولا انا سرخه کښې نه پاتې سوې ده چې وتیلې نه دروره که خرابه سوې ده څه بلا وهلې ده خو دا د پاتې سوې ده بالاخره دغه د شاشک شی دي او اوس یې خوند وکړي په ایمان شی دا خو د دې ازاد سرخي یته څه خرڅلنګ ار په خدای څه سلنګ سره دی که څه بلا دی انډواله څه خاورې پکښې کې دی دا څه نادره سوری لري دغه دا فروار بله د بلګۍ فروار ل کوې دا سره سم فروار بل انډواله دا خو ای ډاډ دی په خدای دا څه بلا ده دا دا دغه یې ګوره ښه هغه څه شی ورته ویلی هواکشي ده هواکشي رب دې په کور غم کوي ما یې څرخه به دا دغه یې ورشکی زما د زوی ده What he reading that?